السلام عليكم نناني بلاغ او نناني ورس ستارت شوا نكم زينا كارت زينا داوي ني كارت زينا تراغليو او بس بلاغ ميم ستارت کو او رزوم شروع شو تقریبا اتنی بجي دي كب شب پلگو چرد زينا مزم سرائي دن سار راس ورياز دا داوي ني داوز او اس پاکی ناري ناري باران راكي شوي وي ني تقریبا یو پاچا شوا بس منگو موز دا کار چوتیو کو روٹای موٹای او خرو گنا میں خبر ہے طریقہ او کی دی شکر باران چری منی شو نمونگا چھ کم پرونے ویڈیو پات شو رکھنا لگا نو اگے غدوین پارٹ چھ کم پات شو اگے بکو او کنا بارانو نو بیا ہونے کی گی کلا چم لگ گوند کہ بارانو شو کنا موسم ڈیر جات کو لے سپا شی دا وی نہیں یو سو ساس کیو شو اگرو نہ ٹول کار شو سب پورے پتی منی دون گوند کہ پرو دو باران ڈیر ہو شو نلے شو زکا نو اس نیم کا لو کو ویزو ویڈیو دا پارا نو بس نری نری ساس کیم دیو زمون گا ویڈیو چھ کم پاتے را ناغا ٹولا بار دا گنا نو گورو کو ویڈیو کے دن ویڈیو بو کو ویڈیو نکے دن آسے بچا کرو لگو تاوز بم بوزو چرد زائما نو مونگ سر ہے اچھا بھائی نو نعیم دیر آورا سیدو دا حیر سارا زورا کا مورستو کی گا نو بس وس مونږ روان گیو کړه او زوبه مونږه برا تاسو مو ویلو غنه پرونی بلاګ کې چې بل لوکیشن ته بزو برا بل یو ډیر خولې لوکیشن دې زوم په کلی کې سر مالنګ بابا کې زو هغه ته تاسو مو بزو راځي نو تاسو ته جما کوم لوکیشن یادو کړو نو هغه ته مونږ را ورسېدو دا زمونږ سر مالنګ بابا دې زمونږ نن ویډیو شوټ چیرې غنه او په دې هوټل کې او بھائی دا وقتی کی مارا باران صفت کو گنا دا زی چلے گنا نور کل نخ کاری تم رجیات اللہ او دن دی نن باران دے سم رجیات مزا کئی دا ہوئی نا او نن دم رجیات ساڑھ دی گنا چی یو خورک مطلب جی میں دے بلدہ چی باران دے بگی نو ساڑھ یو پتوا دی نا دا ٹول ما شمان را گلیو چکر لبارا دا دیوی چی مونگا پبلاک کی راوالا دا پبلاک کی میرا وست ہے ہاں شیرا روان او زمونگا پا ننے ویڈیو کیوں دا خوراک پارٹی خوراک پاکستان ننے ویڈیو کیوں اوہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ پر ان زمونگا پا ویڈیو کی دا بریانے پارٹو او نن زمونگا پا ویڈیو کی دا سب پارٹی تا اس تا پتا شتا دا ہوئی نہیں دا ہوئی نہیں مادر گورا دی ریزن سے دیتا اس تا پتا شتا ابید لکھے لے دے سکریپ او دو خوراک دیر جات پاکی ماشاءاللہ دا پا یو پارٹ کی بریانی رو سا جی بریانی بو کرما بابل پارٹ کی دا دریشی زان دا ہوئی تو کباب و کیماو خبر بار باران وری کی ماما تندور گرم کڑے تم لاس تو ناس چھو او چروٹے موٹے اخرو گنا نورس تو بس پر ویڈیو جاری ساتو او دا وی نه بھائی بدے ٹائم کے باران ڈیر زیاد تھے شو او زما دم رزیات ساڑھ کی گنا بس داری گرالم گاڑی درو ختم ویڈیو سو شاٹو نہ پاتی دی بھائی نو واپس رو رسید خپل کور تا او نئیم دی بوس روز خاتو دی بزی خپل کور تا بس زبتی پاتی کی گمانو زویا رڈیر زیاد ساڑھ دے تیار دی گرنگ ٹائر نہ سو گرم شو وس بیا باران ترو ود نو ڈیر زیاد تھے شو بیمار بشو حضور زو خزان رسو زے سبب انشاء اللہ ڈابین کو زے او پرونم ټول ورس په باران کې شوټینګ کړي دي نو دوم رضيات سالم شي کنه چې بس بیا را نو بلاګ بلاګ یو چې کوړ ترالو ار څه ګډ وټ شي دوم رضيات سالم شي نو بلاګ مې بیګه ختم کړو خیرې شارټ پاتې وو نو مې دا بس سوال والو نو زمونږ نه نه بلاګ دوم رو امید دې دا بلاګ بم خوښ شي کو جر خوښ شي نو لایک کمنټ سبسکرایب وکای او در روان بلاګ پوری یا د چیلنج ویډیو پوری گپ شپ پہ لگو کنے یا پہ چیلنج کو یا پہ بلاگو کو آگے پوری اجازت را گئے رکھ پہ زنگ خیال ساتھ ہے رکھ پہ چاپیر چل خیال ساتھ ہے لو اللہ پامان